پی ٹی آئی وہی پارٹی ہے کہ ان کی صوبائی حکومت نے باقاعدہ مدرسے کو ایڈ دیا ہے، وہ مدرسہ جو دہشت گردوں کا کارخانہ ہے اس مدرسے کو باقاعدہ سرکاری ایڈ دیا گیا. ملګرو اوس مې دغه یو ویډیو وکته، لته مې ډېر دوګ ورسېدو، ډېر خفه شوم چې دغه انسان د یوازې دانه چې په خپلو بد اخلاقو په وجه باندې، د خپلې بد زبانۍ په وجه باندې، د خپله چار سده کې سیټ بیلو، بلکې هر یو ځای کې د علماو مخالفت کړی دی، هر یو ځای کې د مدارسو پسې خبرې کړي دي، تر دې پورې چې زمون شہید ناموس رسالت حضرت مولانا سمیع الحق رحمۃ اللہ علیہ بس ام خبر کڑی تاغہ بارہ کے ہم ڈیر بد زبان استعمال کرے دے، بد اخلاق ہم استعمال کرے دی، دے آواز دان جی کن یار دم علماء بس مدارس بس خبر کڑی، بلکہ دو ور سرور سر خپلا اے این پی سی کم پارٹی ہے اگے ہم تفن کڑی دا، بس یو دغه د مردان چې کوم امیدرحان امیر ایدرحان ہوتی سے دے، یو بس دغه سیٹ تے اگے پخپلو خستہ و اخلاق و سارا دغلم و د محبت پوجا باندھی اور دخپل و خو کارون پوجا باندھی اگے یو سیٹ راٹنگ کڑے چاہا گٹی نور دی انسان خپل عوامی نیشنل پارٹی ہم دفن کڑی دا اور ددے بد اخلاق پوجا باندھی چې دغه چار سده دغه لکه بل دا پټی کس تو سره بیا د جمعیت علماء اسلام او یو د عوامي نیشنل پټی خلک دي دغه لکه اوس بهر نه یو کس راځي او هغه دغه لکه الیکشن ګټي د څه وجه کې دی شي دینه معلومی کې دا چې دا انسان د دې ملک خیرخوان دی دا صرف او صرف د علماء او د مدارس دشمن دی د دې بد اخلاقی په وجه باندې د اوم د الیکشن هغه بیلل دي دا ټول دغه بد اخلاقی هغه نتیجه ده دویم نمبر زمون د خپل علماء نو هم دا گیله جوړیږي چې موږ د دس خلکو سره اتحاد کړی دی چې آئے دن د علماء پسې خبرې کوي، آئے دن هغه مدرسو پسې خبرې کوي او د علماء خپې وي، موږ د دس کس ملاتړ جوړ شوی یو چې هغه د خپل ځان سره هغه اتحاد کولو پسې باندې دی، د خپل ځان سره هغه کیناستل هم ناروا کار دی، د سره اتحاد د سره کول پکار نو. ا د پښتنو یو متل اوس ما ته مناسب هغه نه ښکاري چې یار زغه په خوله باندې هغه ویم نو دے اگر کو دے هر څوک لیکن دا علماء پسې بدې لګیا وی او دے بوم دغه طلبو پسې مدارس پسې بدې لګیا وی دے چې دا خپل سیټ بیلی او بهر نه کس راځي هغه ګټي دا ټول د بد اخلاقی په وجه باندې د بد زبانۍ په وجه باندې او نن راغلی دی هغه په علماء پسې په مدارس باندې دا تور لګولی دی چې یاره دا د دهشتګردۍ اډی دی. یو قسم پاکستان کې داسې مور نه دی راوړی چې هغه راپاس یو علماء په هغه په مدارسو کې داسې یو کس پیدا کی چې هغه نشه کوي، هغه ډرګ استعمالوي یا هغه بل څه نشه آور چیز استعمالوي یا داسې چې هغه دهشتګرد وي، داسې یو قسم هغه ماته په مدارسو کې نشي خولی. بلکې تیر ورځو کې هغه تیر کال چې کوم حکومت وو ای کې هم یو کس راپاسېدلو چې سی ویلو چې یاره دا مدارس دا د دهشتګردۍ اډې دي، په دې کې نشه آور سیزونه دي او په دې کې ډرګ استعمالی کی دا هغه د دیوبند یو بچو پارلیمنټ کې چې پاسې دور پسې پارلیمنټ کې ورته وویل چې داسې ته پاس او دا خپل حقیقت ته ثابت کړه، دا خبره ته چته نه کړی دا چې مدارسو کې هغه دهشتګردۍ تیاریږي او دغه لکې هغه د نشې سیزونه استعمالی کی تا تله چا ویلي دي اوم دغه رنګې دغه کس نن راپاسېدلی دی. دی خو څومره هغه د علماء سره خښه کیږي دومره د دینه زیات ګور د دغه علماء دی بد د دې سره بغض کوي، دی سره حسد ساتي، دی بنن مو تعالی هر څه وایي، لیکن چې کله دا انسان هغه ذره غوندې کې اپله شو بله یو کس خبره کوله اوس مولانا قاسم صاحب دی هغه هله کې سیټ بیلو نو هغه هله کې لویه مدرسه ده، لویه مدرسه ده او پلکه او شاگردان دي او لویه مدرسه ده، بلته لاړ چې خپل درس او تدریس په هغه جاری وساتي، لیکن دا انسان د کار سره دی اوس فارغ شو، دی اوس آئے دن هغه طلبه پسې خبرې کوي، مدارس پسې خبرې کوي او علما خپې به وایي دی هیڅ سب نور نشي کولی، بس اوس په صرف دی دغه کار کوي چې دی د دین اسلام دشمن دی او دی د مدارس دشمن دی، د علما دشمن دی. نو برای مهربانی زمون د خپل علماو نه دا گیله جوړیږي چې دا انسان د خپل ځان سره خوا ته هم پرې دی، دی انسان سره اتحاد خو ډیره لویه خبره ده، د سره کیناستل هم ناروا کار دی. نو زمون د علماو نه او د خاص کر د خپل علماو نه دا یو گیله جوړیږي چې دا انسان نه د دې خبرې مطالبه کی چې دا په کوم سیس بنیاد باندې تا دا خبره کړي چې یاره په مدرسو کې دهشتګردۍ تیاریږي او په دې کې دا قسمه قسم کومې خبرې چې ده کړي دي د دې حقیقت ته نه واخلي او دې راګیر کی او د دې ټول ثبوت ته نه واخلي.